Assalamualiekum مرګرو څنګه خې جوړې ټیکټاک مرګرو تاسو ته ان شاء الله زدن د چپلی کباب پښاور چپلی کباب چل درز د کومه چکن والا او دغه کې کوم کوم انګریډینټس لګي صبر صبر سامان لګي ز بیا تاسو پاغو پوم زموږ خښته دوا کې دوا چکن مر خښته دی بونلس اغه نم کې مو وېستا او چې صبر کې مې یغه مطابق ټماټر موغه مطابق پیاز خو کو پیاز کې لکم استعمال کینو بیا به کې مې خوند لګ پکې زیات دوبالی او زه تاسو سپویم ټول ناول زموږ د ټماټر چوپر کې راوسته اب تاسو ته ویډیو کې ښکار شي یا چوپر مارکیټ کې پاسانه ملاوږي نو تاسو ته چپلی کباب بیا کور کې جوړول ډیر زیات اسانی نو دا کې موږ وخښتا او دا ټماټر دی ټماټر به تاسو لګ نه چوڑی کوي چې دا وبت روزي خو مغه مقدار کې چاخ سوبره مقدار کې کېمه راځي دیپ سیبا بیا تاسو پیاس پکې واچوي مغه مقدار کې چا سومره مقدار کې کې مالا دا درک دي نه لګي وب مونږ وېسته تقریبا 3 چمچ 2 چمچ 4 چمچ دا درک دي دا وڅه دانیا دا تقریبا 3 4 چمچ او دا زیره دا مغه مقدار کې خو زیره باندې کباب ډیر زیات خوګ راځي جوار وړه دي تقریبا داسې دوه پیاله به راچوي ورته دی باندې به دا کباب هغه سلیخ سلیخ نه راځي دا کباب په دی باندې سلیخ کوي دا صرف مساله ده چپلی کباب هغه سپیشل تقریبا دی ته به راچوي تاسو داسې چې چمچ به ډکې ډکې تاسو راچوي چې چمچ چې ستی اټي دا به راچوي مالګه حسب ضرورت څومره تاسو استعمالوي کې به دا شین مرچکی موږ دغسې سیډ باندې کټ کوو تقریبا 15-20 شنه مرچکی به پکې واچوئ بسم الله الرحمن دا به ښه ښایسته طریقې سره تاسو مکس کړئ وبو کې ورته لاس تون کړای بس شا څومره سایز خو خې عمر کباب ته جوړي به دا ډېر زیات شي لګي پوټلو کې دا سایز بسم الله دیر خلک انډې والا کباب خو سپیشل هغه موږ طریقه تاسو ته ارزده کوو چې انډې هغه به تاسو څنګه اخکوئ تیاروئ دا به تاسو مکس کړئ په کې مطلب داسې نیم کیلو قدر کباب په دوو انډو کې
هغه موټو کباب دی موټو کباب هم خلک کبابي له ور شورته چې ما له موټو جوړ کړه کبابي ورته ښه راتنګي نو بادام جوړولی شي هر څنګه هم جوړولی شي دې باندې لږ ټایم ډېر لګېږي موټو کباب باندې دا کباب چې کله تاسو مصاله جوړه کړئ دا قیما او ټماټر او پیاز او دا مکس کړئ مصالې ورکړئ نو دغه میرینیشن له بیا تاسو لږ ټایم ورکوئ نو دې سره کباب ډېر زیات ښه راځي هغه مصالې پکې بالکل خپلې ذائقې او دا راپرېږدي دا انډې والا سپیشل کباب دی او ډېر ذائقه دار به انشاءالله دا راغلی امید لرم چې تاسو به زما چینل لایک شیر او سبسکرایب کړئ